بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. خوګو ملګرو سګي خوګو ملګرو نن زموږ د چینل په آرت باندې خبره ده. کوم چې د لوګو وروستو تصویر وي بعضې خلک ورته چینل بینر وایي خو چینل آرت ورته هم ویلی شي. نو د چینل آرت جوړولو طریقه به نن تاسو ته مونږ په دې ویډیو کې درښایو. او که زموږ په چینل نوي نو چینل سبسکرایب کوي. نو ملګرو د دې دپاره د چینل آرټ دپاره خو مونږ ته پکسل لاب ایپ ضروري ولې چې په هغې کښې خو مونږ خپل تمنیل هم جوړو خو خپل لوګو مو هم جوړه کړې وه او خپل تمنیل به جوړو هغه به نور ویډیوګانو کښې درښایو او آرټ به هم په دې هغې پکسل لاب اپلیکیشن کې اوپن کوم سوري پکسل لاب کښې به هم جوړو. نو دې دپاره مونږ ته د یو پکچر ضرورت دی مطلب د یو تصویر. نو ملګرو مطلب هغه تصویر د دغه تصویر دی د چینل آرټ تصویر دی تاسو درښایم ملګرو. دا د ما سره دا د ګیلری کې ډایرکټ دا د پروت دی. نو دا تصویر مونږ ته پکار دی. نو دې تصویر دپاره زمونږ د واټساپ ګروپ جوین کوي. ګروپ جوین به داسې کوئ ملګرو چې که نینو کروم براوزر ته لاړ شي یا ته ورکړئ یوټیوب چینل راشي او هلته چې کوم دی نو ورکړئ چې یوټیوب چینل بینر یا چینل آرټ رابه شي تاسو ته. خو که نی ملګرو که زمونږ واټساپ ګروپ تاسو جوین کړو نو مونږ سره په دې ګروپ کښې ملګري هم شئ او چې ستاسو دغې نو هغه هم کولی شي. زمونږ چینل ته څنګه راغی اباؤټ ته به راشي نو تاسو ای ملګرو کتی شئ. دا خو زما ډسکرپشن سوري دا خو زما ډسکرپشن شو او بیا ورپسې ملګرو دا زما ډسکرپشن او دا ورپسې بیا فیسبوک او دا واټساپ. په دې واټساپ چې مونږ څنګه یې ملګرو چې په دې مو څنګه کړی وو خو زه د ویډیو نه مخکې ټول لینکونه دي کې شیر کوم. نو زه وایم چې دا به تاسو ته ډېره ښه شي. نو نه ملګرو دا چې په دې لینک تاسو څنګه کړی وکړو بس تاسو به دغه شان واټساپ ته داسې ډایرکټ راشئ. لږ صبر دا غواړي ملګرو صبر به ورته لږ وکوي اوس ملګرو وخت کم دی. نو دا زه کټ کوم خو دا زمونږ د واټساپ د ګروپ لینک دی. ښه ملګرو د چینل آرټ څنګه جوړو نو پکسل لاب اپلیکیشن به دې پر مونږ اوپن کړو چې اوپن مونږ څنګه کړو په کینسل باندې به کلیک وکړو او دا نیو ټیکسټ به ډیلیټ کړو او ایمیج سایز ته به راشو او دلته به یوټیوب تمنیل سلیکټ کړو او بیا به راشو ملګرو. او ای ملګرو دغه به و دې کښې دا امپورټنټ دی ملګرو په دې امپورټنټ ته چې څنګه راغی نو بس ډایرکټ به هم هغه تصویر راوالي او هغه تصویر به دلته سلیکټ کړي ملګرو دلته به یې سلیکټ کړي صحیح شو ملګرو. هغه تصویر مونږ څنګه دا دی سلیکټ کړو تاسو به دا نه وایي چې بینر دې خراب راشي چې دا څومره ښکلی راځي نو دومره به ښایي. نو ملګرو بیا به دلته راشئ او لږ به دلته رامخکې شي هم په دې دغه ته به راشي ملګرو دلته چې مونږ څنګه راغو دې امپورټنټ باندې به کلیک وکړو او یو پکچر به ځان سره راواخلي نو ملګرو او بیا به دلته پکې دغه کوي خط ولیکئ چې څه تاسو لیکئ خو هغه ځکه مه لیکئ لا چې اول زمونږ دا کوم تور ځای دی ملګرو په دې کښې خو یو دا د خپل خط هم شته بل دا تور دی نو سوری نشته. نو دا به دې دپاره به خامخا تصویر وغیره څه به خامخا ملګرو راخلي دلته نه که شیپ راخلي نو هم صحیح دی ملګرو ما دپاره په کار زیړ کلر دی. نو ملګرو تاسو سره په ګیلری کې تصویري د بل کلر نو ډېره به ښایي ملګرو بیا به دا دلته نه مونږ داسې راکټ کړو او چې کوم دا تور ځایونه دي په دې به برابر کړو ملګرو چې څنګه دې داسې برابر کړو دا دې برابر شو ملګرو. نو اوس به راشي او ټیکسټ باندې به کلیک وکړي او دلته به ایډټ باندې کلیک وکړي نو په دې کښې به زه ولیکم ملګرو زه زیات ټکي نه لیکم او نه زما خپل چینل دغه دپاره شته خو دا تاسو دپاره ارزي ته جوړم تاسو ځان له څومره پروفیشنل جوړولی شئ نو جوړ کړئ.
نو زلت ورکوما بنیامین خان سکلز سوری دا زه د هغې چینل دپاره نه جوړم. دلته زه ورکوم بی آی پاکستان آفیشیل. دا دی کتلی شئ ملګرو دا تور رنګ کې به دا زه ولیکم او باره به یې کوم. بیا به ملګرو په ټیکس باندې کلیک وکړم. زه دا انګلیش کې جوړوم, تاسو کوشش د اردو کوئ, که تاسو پښتو کوئ نو هم صحیح دی. او بیا به دلته ورکم سوري دا دغه تاسو غټ کوي دا ټیکي وی ای ډبل ایل ویل کام ما ولیکلو بی آی پاکستان آفیشیل ویلکم. تلی شئ تاسو چې څومره ښکلی راوستی شئ نو دومره ښکلی راولي کلر ولې ما سور ورکو. ملګرو دا دې وموکتل ملګرو چې څومره ښکلی راځي نو دومره ښکلی راولي. نو بس داسې ما راوستو ارتی تو رون تکی بیا په دې سیو ایمیج با سیو از ایمیج باندې کلیک وکړو. سیو از ایمیج نه مونږ غواړو شو او په سیو ټو ګیج دی مونږ زره دا سیو شو پکسل لا اپلیکیشن مونږ غواړو کو ختم کو. اوس به دا خېجو څنګه نو دې لپاره به مونږ یوټیوب ته راشو. یو یوټیوب ته چلاړو مرګرو نو دا خپل چینل به دا سې ډایرکټ اوپن کړي. تاسو کدی شئ ما آخ کا ویډیو ورکړې ته روپ سر څوک چې ما دا چینل نه دی ایډټ کړی او په درې ورځو کښې په هغې 7 ویورز راغل. او بیا به پینسل په دې نشان کلیک وکړي نو کدلی شئ چې مخکې مونږ لوګو ورکړې ده بی آی پاکستان آفیشیل بی پی او دا چینل ملګرو. اوس په دې وروستو چې کومه دا د کیمرې نشان دی ملګرو تاسو کدی شئ ودرېږه دي تاسو ته خیم دا د کیمرې نشان وینئ ملګرو دا په دې به کلیک وکړي. یو ټیک ایپوټو یو نوار ټیک ایپوټو خو نه دی ښه ملګرو او دا چوز فرام یور فوټو په دې به کلیک وکړي. دا د ملګرو مونږ پکسل لاب کښې دغه وکړو او دا راغی ملګرو دا به مونږ وړوکې کړو ای ملګرو او په ګوټ کښې پسې به کلیک وکړو. نو دا د ملګرو لږ سبا دا دې غواړي او دا زمونږ آرټ هم تیار شو. چینل وینر اپډیټ سسکپ کولی وګورئ ملګرو بی آی پاکستان آفیشیل او ډېر ښکلی راغو. انشاءالله دل مونږ ډېر څه دغه ورکوو او هغه ملګرو دلته نه چینل ته خامخا ډسکرپشن ورکوي چې څه پکې تاسو لیکئ. د چینل ډسکرپشن ډېر اهم سیز دی نو دا دی به زه دا لیکم چینل دا خو به زه بیا ورکوم ویل کم آن بی آی سوري بی آی پاکستان آفیشیل پلیز سبسکرائب مائی دس چینل دا ولیکم ملګرو او انشاءالله دې سره چینل ډېر ښه روان چې نوس که زه ډېر خط لیکم ملګرو بیا وخت ډېر ضایع کیږي نو بیا به خپل چینل نه مونږ راکټ شو او بلکې ټول یوټیوب نه به راکټ شو. نو ملګرو دا زمونږ نانی ویډیو په ویډیو مو خوښي ویډیو لایک کړئ چینل خامخا سبسکرایب کړئ تر بلې ویډیو انتظار باندې اوسئ. الله کامان.